بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. متفق علیه. په روژه کې اکثره داسې کیږي چې انسان په هره باندې یا خوراک وکي یا اسکاک وکي، نو بعضې خلکو ته دا سوال ذهن ته راځي چې زما دا روژه به څنګه بیا. نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې څوک روژه وي او په هره باندې خوراک وکي یا اوبه وڅښي یا بل یو شیز وڅښي، یعنی جوس وغیره، فلیتم صومه، دا د خپله روژه پوره کړي. ولې؟ د ده روژه صحیح ده، په ده قضایي نشته. فانما اطعمه الله وسقاه، دل الله خوراک ورکو او الله ورله څښاک ورکو. په یو روایت کې راغلی دي فانما هو رزق، دا داسې رزق دی ساقه الله الیه، الله رب العالمین ورله راوړو دا رزق، نو په ده باندې بیا قضا نشته دی. په یو روایت کې راغلی ابن حبان کې: من افطر فی شهر رمضان ناسیا فلا قضاء علیه ولا کفارته. څوک چې په هره باندې روژه وخوري او خوراک وکي یا اسکاک وکي، نو په ده نه قضا شته دی او نه پې کفاره شته، ځکه په هره انسان الله تعالی نه رانیسي. قرآن کې راغلی دی: ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا. الله ته موږ مه رانیسي که په هره زموږ نه یو کار وشي، په خطا وشي. یو روایت کې داسې راغلی: رفع عن امتي الخطأ والنسيان وما استكره عليه. زما امت نه چې په هره کم کار وشو، په خطا تې وشو، یا په زوره پې چا یو کار وکړ او زړه یې نه په زوره را ایسار کړي چې دا روژه در باندې وخوري او تا نه خوړله، نو په دغه صورت کې په تا باندې نه قضا شته او نه در باندې کفاره شته دی. اوس یو سړی دی، هغه لګیا دی په هره باندې، د ده خیال نشته او د خوراک کې اسکاک کوي. عام دا مشهوره ده چې هلکه ده ته به نه وی چې خوراک مه کوه، اسکاک مه کوه. دا خبره غلطه ده، بلکې امر بالمعروف به کې دی چې دی ناروا کار کوي، اگر چې په هره دی، اگر چې ده ته یاد نه دی، خو ناروا دی. او پیغمبر فرمایي: من رأى منکم منکرا فلیغیره بیده. ناروا کارم چې ولیدو په لاس یې منع کوي، که په لاس نه په خوله به ورته وي چې هلکه ستا روژه ده چې هغه منع شي د دې کار نه. خلاصه دا شوه، په هره باندې که چا روژه ماته کړله، نو د ده باندې نه قضا شته او نه ورباندې کفاره شته. الله رب العالمین دې زمونږ او ستاسو ټولې روژې صحیح کړي، او رب العالمین دې مونږ او تاسو ته د صحیح روژو نیولو توفیق راکړي. آمین یا رب العالمین. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد.